Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to Biology with Ijaz Khan. Nan munga the treasure of knowledge book ko part number 21 the discussion ko take show. Nan zumanga topic de animals are divided into two large subgroup ho. Che animal chere dam usara pa dua ghatu group ho ke taksim kare shivi di. Yau ta vertebrate hoi balta invertebrate why. Take show. Vertebrate se to hoi da haga animals di pa de ke chaghi damla aduke vi backbone vi. ٹھیک شو ورٹیبریٹ ہر هغه ارګنیزم ته وای چې دا غو پملا کې بیک بون وی یعنی د ملا اډوکې وی ریډ کې هډي پای کې موجود وی نو دا موږ سره شی دی ورٹیبریټ سی ورٹیبریټ اگزامپل راځي لکه فیش شو موږ سره ٹھیک شو امفیبینز دی ریپټایلز دی برډز دی ٹھیک شو دا ټول موږ سره سکه راځي دا په ورٹیبریټ کې راځي ان ورډ ها ورٹیبریټ آر فردر ډیوایډډ انټو 5 کلاسز دا په 15 کلاسونو کې تقسیم کړي شوی دی نمبر 1 فیشز میان میان چې دا په واټر کې اوسېږي او دا ریسپایریشن کوي د ګیلز پترو د سا اخلي د ګیلز پترو ټیک شو مطلب دا رہے میان چې کله سا اخلي اکسیجن دند وړي نو دا د ګیلز پترو وي عام طور باندې مونږ ګورو مونږ پزما کوي نو مونږ لنګز پترو چې ریسپایریشن کو سا اخلو خو هغه په ګیلز پترو کوي ټیک شو دې ار مېنی کاینډز اف فیشز او دا میان وړي قسمونه دي لکه شارک شو ټراوټ شو گراس شو کارپ شو راهو شو ټیک شو دا ټول مو سره د فیشز اگزامپل دي نو میان په وبو کې اوسې یو دا د ګیلز پترو سا اخلي او د مختلف قسمونه دي لکه شارک دی ټراوټ دی گراس دی کارپ دی راهو دی ټیک شو او د کې دا ټول نه غټم سی کیوز دار چې دا د ګیلز پترو سکي ریسپایریشن کوي ټیک شو او بریم سی کیوز پدې کې دار چې پدې کې بیا دغه چې کوم دی موږ سره ویل او ډولفین چې دا میملز دي او شارک او دا نور سیزونه چې دا موږ سره په فیش کې راځي نمبر 2 امفیبینز امفیبین چې کین لایو بوت ان واټر ان لینڈز ټیک شو دا په اوبو کې هم اوسېږي دا په ځمکه هم اوسېږي موست اف دیئر سکن از موایس اند سلیپر زیات تر د دې چې کوم چمړی دا هم لمدای هم سلیپر بالکل خوای اگزامپل فراگ اینڈ ٹورس فراگ ٹور چې دا موږ سره څنګه راځي امفیبین کې راځي نو امفیبین موږ سره هر هغه ارګنیزم دی چې هغه په اوبو کې هم پاتې کیږي په وچه هم پاتې کیږي ټیک شو سایرا ها اور ریپٹائلز نمبر 3 ریپٹائل ریپٹائل از کمپلیٹلی لینڈ ورٹیبریٹ دا مکمل طور باندې د ځمکې ورٹیبریٹ دی دی لیگز ان لینڈ دا از پزمک اگیا چی دی دیر سکن از هارد اینڈ رف د دې کوم چمړی ډیر سخت وی او شړل وی اگزامپل که تاسو ګورئ سنیک دی کروکډایل یا ټرټویز وغیرہ دی ټیک شو لکه ماران شو کروکډایل شو ټرټس وغیرہ شو دا ټول مسرسه کې راځي په ریپټایل کې راځي نو دا مسر د لینډ واټر بریډ دی او دا اگې پزمک اچي د سکن او چمړی ډیر سخت وی په دې کې ماران نازي کروکډایل آلا مگر وچان وغیرہ را ترٹی شام شتای وغیرہ شو ٹیک شو نمبر 4 بارڈز دا باڈی آف بارڈ از کورڈ ود ا فیدر دا مرغو چ کم باڈی وی اگر ٹوٹل کور شی دا فیدر دا بڑونا بڑ کین فلائی ایزیلی ود دا ہیلپ آف دی سٹرانگ ونگ دا مرغو چ کم اگا دغوی ونگز وزری وی دا ډیر سترانګ وی او دا پکې نه ډډی وی د دې چې کوم بون وی ډیر حال او ډډ وی دا ډیر په اسانۍ سره کوي او لته شي دی په ذریعہ اگزامپل سپیرو ایګلز اینڈ پیرټس او چنچڑا شو باز شو ټیک شو او مر میټو شو دا ټول مو سر پس کې راځي بارز کې راځي سم بارز کین ناٹ فلای بٹ رن دے ار کال رننګ بارز سم ارګی داسې هم دی چې غو لوزی نه واغه چې منډي وای اغه ته رننګ بارډ ویل کیږي لکه اگزامپل کی وی شو اوسترچ شو دا مو سر سدي رننګ بارډ دی نو دا داسې ویډیوز د پاره او د ټریجر اف نالج چې سونه سیریز دی د اغه سټڈی کولو د پاره او د 9 نواله تر سیګن ایر پوری بایولوژي لیکچر ته پاره تاسو بایولوژي ویب چینل چې بایولوژي ویب اجاز خان چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو چې راغ واچ کوئ لایک کوئ کمنټس کوئ ټیک شو او د خپل مرګرو سره شیر کړئ جزاک الله